وای اغیار چې د دوزخ زبه ده زبه جنت ته د پښتو سره ځم. قدرمنو کتونکو عظیم خان یم، له وطن سره د کراچۍ په ښار صدر کې موجود یم. د حمزه بابا دا شعر مې ستاسو په خدمت کې ځکه وړاندې کړي چې په اول ځل په پښتو ژبه د امپرس مارکیټ معلومات له تاسو سره شیر کوم. امپرس مارکیټ چې په کوم میدان باندې جوړ دی، په هغه زمانه په دغ ځای باندې امپرس مارکیټ نه و، دلته یو میدان و. په دې میدان کې به د هغې زمانې د انګریز پوجانو ورزش کولی، جنگی مشکونه وی کول، دلته به پریډ کولی. کله چې دا ازادۍ تیریکونه شروع سو، نو د ازادۍ دا تیریک په هندوستان کې منګل پانډې نامې یو کس راپورته سو او د انګریزانو خلاف د ازادۍ تیریکې شروع کړې. انګریزانو منګل پانډې ونیوی د هندوستان یو ښار دیلی کې په چاندنی چوکې پانسۍ ورکړه. کله چې د کراچۍ انسانانو ته د منګل پانډې د پانسۍ معلومات راورسېدل، نو دلته په کراچۍ کې هم په پوچ کې زننه د بغاوت کوششونه شروع شو او د دغو پوجو په زینو کې هم دا سوال پورته سو چې له انګریز به موږ ازادي ترلاسه کوو. د انګریز په پوچ کې دوه کسان و، د یوه نوم و رام بونه، د بل نوم لکشمن بوډاری. دغو دوو کسانو د هغه وخت د انګریز کمانډر ان چیف ته دا اطلاع ورکړه چې د کراچۍ په ښار کې هم د بغاوت کوششونه روان دي. کمانډر ان چیف په هغه زمانه په ګرده کراچۍ کې کرفیو ولګوله او د هغو پوجیانو کم پوجیان سي د بغاوت په کوششو کې ملوثول، د هغو د گرفتارۍ آپریشن یې شروع کړ. نیم پوجیان یې د سوراب ګوټ علاقه د احمد خان ګوټ ارتیایي دالته ونیول، نیم پوجیان یې په لیاري کې ونیول. دا پوجیان یې راوستل د امپرس مارکیټ په دې ګراونډ کې د توپو مخ ته وتړل او د توپو په ګولو یې د هغو سرونه وړاو کړل. په هغه زمانه کې د برتانیا د فوج، د برتانیا د سرکار دا خیال و چې دې پوجیانو ته مجدوری عبرت دومره عبرتناکه سزا ورکو چې د ازادۍ دا تیریکونه کمزوری سي او ختم شي. لیکن د کراچۍ انسانانو ته چې دا پته ولګېدله، هغه انسانان به دې ګراونډ ته راتلل، د دغو مړو په یاد کې به پر دې ګراونډ باندې ګلپاشي کوله، چراغان به کول، مومبتۍ به بلې کې و، دغو مړو ته به خراج تحسین پېښولی. کله چې د فرنګي ګورنمنټ ته دا معلومات وسو چې دا سینه دا تحریک نور هم زور واخلي، نو د فرنګي سرکار پر دې ګراونډ باندې د امپرس مارکیټ جوړولو اراده وکړه چې دلته به امپرس مارکیټ جوړ کړو. نو په دې جوړولو باندې به د دې امپرس مارکیټ په جوړولو به د ازادۍ هغه تحریک زور ختم شي. دا امپرس مارکیټ اول ملکه وکټوریا پر نوم، بیا بعد کې د امپرس مارکیټ په نوم مشهور شو. امپرس مارکیټ په لسم نومبر 1844 کې د دې بنیاد کښېښول شو او د څلورو کلو په وخت په 1901 کې مکمل شو. د امپرس مارکیټ بنیاد په هغه زمانه کې په بمبئی کې د انګریزانو گورنر و چې د هغه نوم و جیمز فرګوسن. دې د امپرس مارکیټ بنیاد کښېښولی. چې کله امپرس مارکیټ جوړ شو، نو د برتانیا دا خیال ولی چې د ازادۍ هغه تحریکونه به ختم سي. لیکن د ازادۍ تحریک دوری زور واخیستی چې انګریز په دې مجبور سو چې دا ځکه یا پرېښولی او پاکستان او هندوستان په وجود کې راغو.
کله چې پاکستان په وجود کې راغلی د امپرس مارکیټ او له دې سره د برتانیا کم تاریخي ځایونه دي دا ځایونه د پاکستان ملکیت بیا د برتانیې او د پاکستان معاهدې وسوې برتانیا ورته وویلې چې زما تاریخي ځایو حفاظت چې زما د تاریخي ځایو به حفاظت کوي په دې مت کې ګورنمنټ آف پاکستان ته پیسې ورکولې کله چې پیسې ختمې شوې پیسې برتانیا بندې کې نو د کراچۍ هغه وخت کې ایم سی سی ورته یایي کراچۍ میټروپولیټن کارپوریشن هغه د امپرس مارکیټ کې ډېر دوکانونه الاټ کړل د هغو دوکانو کرایې به کې ایم سی اخیستلې بیا یو زمانه داسې راغه د عمران خان ګورنمنټ و د عمران خان په ګورنمنټ کې سپریم کورټ په 2018 کې آرډر وکړي چې د امپرس مارکیټ شاوخوا دوکانونه چې کم کې ایم سی الاټ کړي دي یا چا قبضې کړي دي دا ختم کړي نو بیا دا قبضې او دوکانونه ختم کړل او امپرس مارکیټ یا د برتانیا د سټرکچر مطابق د برتانیا د هغې ډانچې مطابق بیرته بحاله کړل نو قدرمنو کتونکو دا و د امپرس مارکیټ معلومات چې ما له تاسو سره شیر کړل امید لرم چې ستاسو به خوښ شوي وي تر بلې خوندورې ویډیو پورې به پر لوی بادار سپارلې یاسته د الله په امان.